محترمو لیدونکو د اسلام هغه لاره چې ستا رب ته د ټاکلې نشراتي اداره د کلام الله ترجمه او لنډ تفسیر په روانه پښتو ژبه کې وړاندې کوي. مفسر شيخ القرآن والحديث حضرت مولانا عبد الواحد واحدي دامت بركاتهم العالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. صدق الله العلي العظيم. دا وسایتونه چې ما تلاوت کړل د سورة آل عمران د 15 آیمه څخه را شروع بیا پر یو نویم آیات پکې شامل دي. پر دو نیوي باقي ودرې د سفارم خلاصه شو پر دغه باندې درېیمه سفاره څلورمې ته ودرېدی سبق. نو مخکې تر دې چې کومه خبره سوې وه د ومن یبتغي غیر الاسلام دینا څخه هغه د اسلام هغه د حقیقت هغه حاصل خلاصه بیان کړی و چې د اسلام خلاصه ګر سره چې شي ده هغه دغه ده چې د ټولو انبیاو تصدیق په نبیانو کې موږ فرق نه کوو چې دا نبي موږ منو دا بل نه منو. لکه یهود و نصارا چې فرق کوي چې یهود وایي موسی علیه السلام منم محمد علیه السلام نه منم، نصارا وایي عیسی علیه السلام منم مثلا موسی او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نه منم. موږ فرق نه کوو په نبوت کې د ګردو پر نبوت مو ایمان دی. دوی ته چې کوم څه نازل سوي دي په هغو کې لا فرق نه کوو پر ټولو مو ایمان دی منو یې. دا خو بیا جلا خبر و چې موږ ذکر کړه شا چې منسوخه سوي عمل نه پکوو مګر داسې منمه چې دا د خدای پاک کلام. اوس موږ دا نه منو چې تورات خدای کلام مګر عمل خو بیا جلا د خو الله وایي مې پکوه کلام والی راته ثابت دی. مګر و د کوم تورات د هغه تورات چې د الله څخه نازل سوی دغه تورات نه چې دا په کاشي روټ کې خلکو ته ورکوي دا خو د دوی د لاسه په درواغو یو شی لیکل سوی دی د تورات نه مې پرېښی دی. لکه سړی چې د ګېډې خبرې ولیکي باره نعوذ بالله د قرآن شریف نوم پر کښېږدي نو دا خو باندې خلک ایمان نه لري. هغه کتاب یې منو چې هغه نازل سوی. اوس نو دلته پسې دا خبر کوي چې که یو څوک راولاړ سي دغه حقیقت د اسلام چې بیان سو خلص دغه نه مني باره وایي زما څه دی الله تعالی په اسلام قبول کړي. الله وایي د اسلام ما سوا زه بل شی په اسلام کې نه منم. چې ته بل شی راوړې د خلک دوکه کوي پیشي یو شی ورکوي بل شی دا رقم چې نوم د اسلام پر ځای نوم د دین پر ځای هغه د اسلام ما سوا حقیقت نه لري دا نه منل کېږي. داسې الله پاک فرمایي ومن هر هغه څوک یبتغي چې دی طلب کې وغواړي غیر الاسلام ما سوا د اسلام دینن بل دین
د اسلام څخه ما سوا بل دین تېرېنګلي دي هغه غواړي فلن يقبل منه فلن يقبل هیڅ کله به قبول نشي منه د ده څخه. ګوره یو داسې دی چې فلا يقبل، یو فلن يقبل، د لن و د لا فرق شته. فلا يقبل نه قبلیږي، فلن يقبل هیڅ کله به قبول نشي. دا لن د تاکید دپاره دی، په معنا کې بس چار ځای مو لن ولیدی بس دا معنا چې هیڅ هرګز دا کار نه کېږي، لکه موږ چې یو چا ته وایي هرومرو نه کېږي. فلن يقبل هیڅ کله به قبول نشي منه د ده څخه، دغه د اسلام څخه ما سوا بل دین. که ته واښه نو چې قبول نسو نور خو به نو دی دغسې بري لکه دا نور انسانان. الله وایي وهو فی الاخرة من الخاسرین، وهو دی فی الاخرة په اخرت کې یعنی د قیامت په ورځ به من الخاسرین د خسران والاو څخه. خسران دغه ته ویل کېږي یو سړی دی ګای په تجارت روان سي فرض که لک روپۍ ورڅخه دي ولاړې رالی ګټه یې نه وکړله نو که یې تاوان یې وکړي پر 80,000 روپۍ ودرېږي. بل سړی بیا دا رقم دی لک روپۍ وړي د اخوا یو سر دوه غوږه رالی لک روپۍ مرسته ورڅخه حال یې تباه دی جیتونه تباه وهي برباد سو چې د دغه سفر و سرمایه هېڅ ګټه نه ده کړې خلک به یو سر دوه غوږه تر ووتی. دا خاسر دغه ته ویل کېږي. دغسې نو باره خو دا جنت ته نه ځي. پس الله عز وجل چې وایي کیف یهدي الله قوما، دا خپل ځان ته شان نزول لري. یو څو نفره و دوی مدینې شریفې کې چې اسلام یې قبول کړی و، کلمه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلې وه او دغه د اسلام حقانیت په دلایلو زړه ته تېر سوی و، خو دغه معجزې د نبي علیه السلام یې لیدلې وې. وروسته چې باره شیطان وسوسې ور واچولې چې دا اوس چیش کوو د دې خو بل کار نشته، نن هلته جنګ دی سبا هلته جنګ دی، نن دلته تشکیلات سبا هلته بالا ولاړه بېرته کافران سوله مشرکانو ته ورله شرک یې غوره کړي. هلته چې ولاړه باره بیا دا خبره کوله د خدای فضل را باندې اوس چې بېرته مې خدای هدایت په نصیب کړي آیا خپل پلرني دین ته رالو خپل دلالت یې هدایت بلي. لکه اوس نو عمر دغسې کسان ډېر لرو د جنت څخه وتلی دی په دغه فخر کې چې شکر زه روشن فکره یم. دی پر د خپل ازادوالي باندې چې معنا لکه یو حیوان چې ایله بالله اوس حیوان ته کم شی روا دی کم ناروا دی. د خره په باره کې تاسې لیدلي چې خره ته دا روا دی دا ناروا دی. پر انبار ولاړې ګنګي خوریم خو موږ رسول ته ویل چې هلکه دا حرام کار کوي نجاسات خوري. هغه زه د خدای د طرفه مکلف نه یم. نو دغه انسانان دی د ځانه حیوان جوړوي، مطلب کې زنا کول کې شراب کوله کې هر څه به بندوباري کوله دی روشن فکري بولي. انسان خو الله پاک چې پیدا کړي یو چوکاټ کې اچولی دی دا مه کوه دا وکړه. نو دغه کسان هم ځان ته روشن فکر چې وایي منه اوس اصلي پر خیر پېښ شو دغه ډلې دغه چم وکړي. په ځینو روایاتو کې راځي چې 10 نفره په چا کې درجه 10 زیات شي، خو مطلب دغسې څوک چې مرتد سو د مدینې شریف څخه ولاړې مشرکانو ته او پر دا خپل ارتداد د هدایت نوم ایښوي چې دا نو هدایت دی اوس اصلي پر لار پېښ شو. یو څو ورځې چې دا رقم وسوې برای بیرته دغه پښیمانه شو بابا هغه سم دین خوروا او ناروا پکښې کې و انسان راڅه جوړ سو. دا اوس کم جهالت دی چې بته وډبرې ته پر سجده پروت یا قبر ته پر سجده پروت یا د پیرانانو څخه کومک غواړي یا څه رقم کوي. دا شیان پر ده وغمې د بیرته باره درخواست ولېږي ور خپل قومان چې په مدینه کې و ولتې زما په باره کې و رسول علیه الصلاة والسلام وویل چې ما بیرته قبول کړي زما توبه قبلیږي که نه قبلیږي. نو آیاتونه نازل سوه چې که په اخلاص څوک توبه وکړي خو قبلیږي او که مازې لساني دغه چمونه کوي دغه توبه نه قبلیږي. دا توبه چې دا فقط د خولې و د ژبې شی نه دی، دا د قلب شی دی واقعي راسه الله پاک دی. معنې دغه آیاتونه د دغه کیف یهدي الله قومانه څخه دا نازل سوله تر هغه ځایه پورې چې فإن الله غفور رحیم دا نه اتیایم آیات چې راځي تر هغه ځایه پورې دا آیاتونه نازل سو. نو مضمون یې تاسې واورېدئ ترجمه یې داسې ده کیف څنګه به یهدي هدایت وکړي الله الله پاک قوما و هغه قوم ته کفرو چې دی کافران سوي. ګوره په قومان یې ذکر کړل یو څه وایي دا خلک نو څنګه به هدایت وکړي الله الله پاک قوما و هغه قوم ته کفرو چې دی کافران سوي دي بعد ایمانهم وروسته تر ایمان د دوی ایمان یې راوړی و هغه د امنت بالله معنا هغه په زړه کې هغه یې منلی و شهدو او وروسته تر هغه چې دوی شاهدي ادا کړې په خپله ژبه چې ان الرسول حق چې رسول حق دی. دغه و شهدو که طالبان تاسې ورته متوجه یاست پر ایمانهم عطف دی دلته به هم هغه د بعد معنا ورسره راګرځوي. نو ایمان خو مفرد دی مصدر دی و شهدو خو چې د جمله د څنګه پر عطف کوي نو ایمان هم په تعویل کې د چا دی د جملې دی بعد ان آمنو
چې دوی کافران سوي بعد ان وروسته تر هغه امنو چې دوی ایمان راوړي خو څه د مفرد په شکل کې ښکاره کوي بعد ایمانهم وروسته در ایمان د دوی وشهدوا او وروسته در شاهدي د هغه ایمان یې د زړه کار سو چې په زړه ایمان راوړي وشهدوا وروسته در شاهدي چې په ژبه اشهد ان لا اله الا الله ویلې و پس ان الرسول حق د کوم شاهدي چې رسول حق دی دغه شاهدي په ژبه امر لري ور کړی و پس وجاءهم البينات دا وجاءهم پر هغه عتب درغه بعد لاندې دي او ورسته تر هغه جاء چراغلی وهم ودیت البينات وشکاره دلائل د نبی علی السلام د حقانیت د قران د حقانیت هغه شکاره دلائل نو چې شو چې د پیغمبر علی السلام معجزې به د سر پسترګې لیدلې و او د پر هغه سر به باندې ځکه کافر نو ته به الله څنګه هدایت وکړي والله لا يهدي القوم الظالمين والله الا پاک لا يهدي هدایت نکي القوم واغه قوم ته الظالمين چې دي ظلم کاران خو درګه غټ ظلم چې ایمان دې په نصیب دي برته پر ایمان پښړږي چې کافر کېږي دا څونه غټ ظلم دي شهادت کې ویل ځنی منکر سولنو هغه معجزې د امر دی وي نو دا خو بيخي غټ تاوان دي نو الا و ظالم ته هدایت نکي دلته نو سوال برابر دي چې شنو الا پاک په آینده کې بار هدایت نور تکي خداغه سړی دی ادي برته هدایت خو درخواستونه لېږل او چې د آیات نازل سباره را لې صادق مؤمن چې برته توبه وکړي چې بابا زه د خلکو پر چم د نجاست ساته ولودم سپه سات را اوس کوپر خو بد ګونو خو ایسه زواره لم یپلا نو ارد نیوی غرس چې درلودي خطبه برته وکړي نو اوس په سوال کې پېږي چې والله لا يهدي القوم الظالمين الا وظالم قوم ته هدایت نه کوي خدای ظالم یا دلته چې کیف يهدي الله قوما الا بندس قوم ته څنګه هدایت کی کفرو چې دي کافران سي بعد ایمان یعنی خنونه کې نو د فادي وس نو د آیاتو د فعل څنګه پر لګي د دې مطلب دا دی چې الله د هدایت د آینده د پر نه ردی یو مثال به زه تستوام بره په پويږي یو سړی دی غل دی بدکار دی معنا چې هغه بد فعل دی هغه فساد پیښ دی یا په حکومت ټینګ نو حکومت چې ټینګ بره دا وهل په پولیس باندې ورکړي یو بل څوک چې د وهلو د پاره مقرر په هغه وي بره هغه د ټولو پولیسو مشر په لپاره بره ته د چلا خراکه یپلا ایو څو یا کاش کی جزا ورلره ورک په خپل لاسي دینه به بل ځای ناشتي یاره پر ما ډیر فضل کرم وکي چې شو په خپل لاسي وعلمه دا خپل لاس دا د ځان لپاره انعام بودی چې نور په پولیسو وعلى زه په خپل وعلمه دا انعام را لراکي خلکو چې په انعام معرفي کوي کې انعام وي درکړی ولا کوي دا شکل که سزا و چې پولیس به سم و نه وي چې خپل ارمان په وکړم دا غرکه نو وسه په دې دا معنا سوله چې دغه سړی ته په آینده کې هم خلک انعام نور کې نو کتابه او ښه کارونه کوله د ملت پالنه او د ملک پالنه کول نو ولې نور کې خور لرو کې دغه شی چې د خپل دلالت انعام بوله د جزاء انعام بوله دغه ځای ورات کې کدايس په مضمون پوسوي دغه خدای ځان د پاره کومه مرتبه کې شو وزیر په خپل مبارک لاسو او علم دغه انعام را باندې وکي طبعا خو یې پولیس والی یې د والدا واستې انعام بوله چې ماته څه چوخ په ولاړو دا شعر سره وکړه ماته انعام راکې هغه صورت برابر دغه څوک نه د انعام بر دي چې انعام څنګه سړی ورکې چې غل ډاکوي سي او نه دغه رقم سره څوک انعام کې انعام نو سره کېږي یعنی شپر دغه رقم یینو کتابه وکړه خو نو بیا هغه به ورکول کیږي د تم دغه رقم سو چې کیف يهدي الله قوما دغه قوم ته چې کافر دي د ایمان ورسره شهادت یې وایي د معجزې لیدل دته الله هدایت څنګه کی معنا چې پر دغه خرس پوري نو او پسې بیا څه چې دغه ظالم ته چې پر دازیر منو خو الله هدایت نه ورته دا هدایت نه دي چې تاسو فخر پکې چې فرما د خدای فضل وس چې برته مشرک سول معجبه هدایت الله راته وکي دا هدایت نه دي ته د هدایت ورګر سره یې نه دا چې پاینده کې دی ته بکاج مخلص کیږي هغه الله نه درت کړي چې هغه ته نه قبلې هغه هدایت نه درته کیږي هغه وس چې پرې چې دغه شته ته هدایت وای دغه هدایت نه دی دغه الله ته نه کوي نه درکړي دی دا نه هدایت دی مفخر پکوه نو دا دغه څه خبره سره چې بیا په ځل کې دا سوال پیدا نشي چې هغه نه دی چې هدایت ورته کوي چې برته مسلمان هغه چې پر دغه رقم دی نو دغه کس چې د هدی تر ایمان او تر شهادت ورسته تر د معجزو لیدلو ورسته کافر شي دته الله تعالی هدایت نه کوي چې د خپل کفر هدایت بولي نو الله څه ورسره کوي الا پاک دې سوی اولئک داکسان چې جزاؤهم د دې جزاء هدایت دی ولي بوله ستانه په مخلوق کې د خلکو پر چم سنا ګویا ولا کسته نه الا پاک ستا سنا وای هدایت کوي خو دې الا لعنت تر باندې وای اولئک داکسان چې جزاؤهم جزاء د دې چې ده هغه سزا د دې کومه ده ان به شک علیهم فردی لعنت الله د الا لعنت فردی باندې
دی اوس دا هدایت بولي معنا زه د خدای فضل اوس چې بیرته کافر سم الله پر تا زما لعنت چې اوس په هدایت تعبیروي چې اوس په انعام او په فضل تعبیروي پر تا لعنت زما دی. لعنت څه ته وایي؟ لعنت دا دی د الله تعالی د رحمت خاصه څخه لرې کولو تر ټل. خاص رحمت خو هغه دی چې بیا په پای کې جنت ورلره ورکړي، الله محبت ورسره وساتي. دا د سره نه کېږي چې دا نعمت به خود وکړي ډوډۍ پر مځکه باندې خوري، هغه دې صحتمند ګرځي. خو دا نعمتونه دي، هغه خاص رحمت چې هغه د انسان د درجې سبب ګرځي هغه د سره نسته. لکه پر شیطان چې کوم لعنت پر دمه هغه لعنت څه فرق دی؟ خو شیطان هم کافر دی، دی هم هغه دی بیرته کافر سوی دی. نو په کفر کې خدای شیطان سره برابر کړي. والملائکه او لعنت د ملائکه دی. خو ملائکه وایي چې پر تاج د الله لعنت د الله د رحمت دي تجریه. والناس او د خلقو د نیکانو خلق اجمعین د ټول یو خو د طرفداران یا د کفار دغه به خود نه پروای. نیکان خلق چې مؤمنان هغه د لعنت پروای چې حالات څه په ساتر وکي څنګه وشرمول استا سم دین او بیرته بلاړه کافر. اشه چې د لعنت پروسه د لعنت خلاصه خو نو ده راوځي چې برابر په دوزخ کې نو دا به څو کال ایته. الله فرمایي خالدین فیها، خالدین دی به همیشه فیها په دغه لعنت کې چې دا موږ خلاصه په دوزخ وکړه دی به همیشه په لعنت کې. دا به اخلاصون نه لري چې پر خپل رویش باندې رواني. لا یخفف عنهم العذاب، لا یخفف نسب کیږي عنهم د دې څخه العذاب عذاب. عذاب چې دی چې په دوزخ کې واچول شي دی چې ارڅه فریاد وزاري وکي الله پاک دا سهولت نور لره ورکي. کېدای شي په خبره تاسو پوهیږئ یعنی هغه اور چې دوزخ د پاره ګرم دی سهولت دا دی چې دا ګرمي 10 درجه د بارے ور 15 درجه یا مثلا راوړ ور 2 درجه کې چا د سوزش کم شي علاوه دغه تخفیف د سره نه کول کی چې څنګه عذاب دی چې ارڅه ناری وي شدید بشي دوزخ به نور ګرم شي کمای نسته پکشي. بل دا دی چې ولا هم ينظرون، ولا هم نو دی ته ينظرون مهلت ورکول کیږي. مهلت دا دی چې د دوزخ فیصله پر ووتله دی باره یو غړی وخت راکه زه به الته ودرېږم یو 2 ورځې بعد مې ورواچو بالانو معتدی بیا نسته پکې چې فیصله وته پاغه غړی ورغورځي. او یا مهلت دا معنی چې په اور کې اخته باره وي بخې ډېر وسوځل سم یو 2 ورځې مې درو باسي چې نو کې وساسه بیا به ورواچي نه راوتل ستاسو د دوزخ څخه نو وار د واره چې ورودرې دي نه په دغه وخت کې مهلت سچ مې یو 2 ورځې پرېږدي بیا به درسم دوزخ ته مې واچو او نه دالته د تخفیف د عذاب کول کیږي. خبره ته کوم متوجه واس لعنت په چا ترجمه کی په دوزخ نو خالدین دی به همیشه په دغه لعنت په دې دوزخ کې لا یخفف سپکوالی به نه کول کیږي عنهم د دې څخه العذاب او د عذاب نه بس پکیږي د عذاب. ولا هم ينظرون او نه دی ته ينظرون مهلت ورکول کیږي نه د مخ تر اچول مهلت ورکول کیږي نه تر اچول ورسته دورې چې اکی ځای ودرې چې عذاب نه یو غړی وساکه. الا الذين اغه د تم ځانو دغه د شمال هغه سړی چې درخواست را لېږلې دي بارانو بیرته بیا رالی دغه دی الله لار ورته پرېښول. الا الذين مگر نه هغه کسان د په دغه کسانو د الله تعالی هغه لعنت نسته. کوم کسان تابو چې دوی توبه وکړي په اخلاص من بعد ذلك ورسته تر دغه ارتداد ورسته تر دغه چاتر د ارتداد واصلحوا او دی اصلاح د خپل عمل او چې کوم په ساتونه کړي دي په دې ارتداد کې هغه اعمال ګرځي اصلاح کې هغه غلطي ګرځي توبه ځنی وکړي. فإن الله غفور رحيم، فإن الله بشك الله عز وجل غفور بخښونکی دی دغه ګناه اگر چې کفر کړی دی چې توبه وکړي. ګوره چې موږ الله تعالی شرک کفر نه بخشي چې پر مرشي بیا نه بخشي. دلته کدی توبه وباسي هغه الله پاک دغه د اعلان کوي چې الله غفور رحیم دی هغه ستا ګناهونه هم در بخشي راس رحمت در باندې کوي نور درجه هم در بلنه کوي خبر دې دنیا باندې د الله سره جوړ وکړي دوی بیا جوړ نه کیږي. کدای څه خبره تاسو وس په دې لیاست وز دا د ارتداد مسله دلته راغله. نو ارتداد دوه قسمه سو، یو هغه مرتد دی چې هغه مرتد سي د جنت څخه واوړي پر هغه ارتداد پس مرسي دغه په بارک حکم هغه چې خالدین فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. په دغه اتاکایم آیات کې دغه حکم ذکر شو چې دغه د فارچ دی ابدي عذاب وجه پر ارتداد دی مرسوي.
دویم مرتد دغه دی چې د دی مرتد شي بیرته الله پاک په زړه کې د هدایت اندېښنه ور واچول بیرته رالی دغه دپاره حکم دغه چې الا الذين تابوا من بعد ذلك مګر نه که څوک تر دغه کفر وروسته بیرته توبه وکړي او اصلاح وکړي واصلحوا اصلاح د چا وکړي د خپلو اعمالو دا کفري اعمالو څخه نه ځان را وګرځي فان الله غفور رحیم الله پاک بخښونکی او رحیم او رحمت کوونکی دی د جنه چې مرتد اوس په حال حکم دغه زموږ د فقه او د شریعت کنر مرتد د جنه څخه واوښتي مسلمان وو بهر د تدری ورځې وخت کول کیږي په درې ورځې کې به دی وایي چې زما د اسلام د پلاني جن په باره کې شبهه ده زما شبهه دي خلک را زائله کي هغه د جن علما او پوهان زموږ خلک خو باره چې شبهه زائله یي د باره د سړک پر غاړه باندې د زیرو والا کښنې سره حالوي چې دغه مسله څنګه کېږي اوس ورته وایي چې د خدای بنده خو هغه درې ټولوي ده به چې شي ویلي خو در اوسه پورې به دی خپل پنج کتاب وایي ته درنې مسلې ده داسې اوس غواړې روا او ناروا حتی د روژې په باره کې د کفارو و نه کفارې د نورو مسلو پوښتنې د کښنې څه کړي هغه باره ورته اریاني نو خو چې اوس دته که دین اهمیت درلودی نو خو دی به تللی د علماو څه به پوښتنه کولی خو دی معلومداره دا دین دی بابیس شی کړي د خپلې مریضۍ په سترګه لا نه ورته ګوري چې مریض شي ولې د یو دواخانې والا څخه دی د درنې مریضۍ علاج نه غواړي چې زه کینسر یم صاحبه ته ماته علاج راوښي زه در کراچي وجه خواته تکیا ولا که هغه خان ته ځان رسوي دلته چې دی د جن په باره کې بیا دونه سپک ورته معلومېږي چې کوچنیانو څه پوښتنه کوي نو خلاصه دا چې مرتد سو په درې ورځې کې دی درې ورځې ژوند حق لري د اسلام د قانون څخه مرتد ته په دا درې ورځې کې که ده توبه وکړه سي که نه سر یې کاټېږي مړ کېږي یو ښځه ده چې مرتده سي ښځه که مرتده سوله هغه بندي کېږي چې بندي سوله تر مرګه پورې په بند کې ده یا چې توبه وکړي قتل کېږي نه ښځه او دا نر چې دی قتل کېږي دغه د مرتد حکم دی نو که نر توبه وکړي هغه دغه دی چې الله مغفرت ورله ورکوي او که توبه ونه کړي قتل کېږي هم او هغه عذاب دی چې الله ورته واوړي چې همیشه دپاره به په دوژخ کې وي یو بیا دا دی چې د اصله کافر د اصله څخه مشرک دی یا یهودي دی یا نصراني دی هغه ته مرتد نه وایي د دې قتل هغه وخت کېږي که جنګ کوه که جنګ نه کوه په دار اسلام کې اوسېدی اسلام یې دفاع کوي حقوق ورله ورکوي دغسې عزت ورله ورکوي لکه مسلمان ته چې ورکوي دا جلا ده چې عبادت دی نه کوي پسې ان الذین کفروا بعد ایمانهم دلته د یو بلې ډلې دپاره چې دی د هغه توبه ورردی چې ستا توبه نه قبلېږي هغه بیا دا مرتد سوی خو دی چې مرتد سوی دی شان نزول اصلي دا رقم دا یو ډله بیا و یا پلا مرتدین سوله بیرته راله توبه وکړه توبه چې وکړه څومره چې کېږي بیرته بیا ولاړه چې شي مرتدین سوه بله پلا بیا راتله د بیا دپاره چې دی آل راواستاوه چې نبي علیه السلام موږ قبلي که نه قبلي الله عز وجل دی پېژنده چې راتګ دی بیا په خیانت باندې دی نو یې رد کړ چې ستا توبه نه قبلېږي نو خلاصه د خبرې یې اوس ده چې هغه سړی چې دی مرتد سوی دی د ارتداد څخه په خوله ماضي راګرځي په زړه نه راګرځي د کفر په دین کې چې دی چې کم اعمال د ده نه دي خوښ تر سترګو بد ایسېدلي دي د هغو څه دی توبه کوي چې دا تاواني کارونه دي د ګرد کفره توبه نه کوي هغه د ده د مزي او د خوندو شیان چې دي هغه اوس هم کوي په خوله وایي چې زما توبه ده چې یعنې په دغه توبه به مالته کار وسي په آخرت کې الله پاک دغه توبه ورردي چې دغه د خلیه توبه چې په زړه کې د ټولو اعمالو څخه د کفر دې نه یې کښلې دغه کار آمد نه ده په دغه مه نازېږه چې په دې ما الله پاک یې لکۍ کېدای شي په خبره پوهېږي چې دا تکرارا مسلمان څه کافر څه مسلمان څه کافر څه سړی پوهېږي چې ته فقط چې په کفر کې تاوان درته پېښ شي په هغه ګړي راځغلې د اسلام په ډاله ننوځې که دلته در باندې بوج چې بیا ځغلې په هغه ډاله ننوځې نو خو قلبي دین نه لرې فقط منفعت طلبه یې جاه طلبه یې چې په هره خوا کې ستا منفعت و جاه پر ځای و ته په هغه خوا کې ولاړې هغه کار کوي نو الله پاک د دې په باره کې داسې وایي ان الذین بېشکه هغه کسان کفرو چې دی کافران سوي دي بعد ایمانهم وروسته در ایمان د دوی لکه وار د واره چې موږ سبق را شروع کوو هغه هم دغسې ډله وه کیف یهدي الله قوما کفروا بعد ایمانهم دلته هم چې ایمان یې پلا راوړی دی بیا دی کافر سو په کفر کې څه کوي ثم ازدادوا کفرا ثم بیا ازدادوا دی زیات سوله کفرا از روی کفر یې نور پسې زیات کوي نو لن یقبل توبتهم لن يقبل هیڅ کله به قبول نشي توبتهم توبه د دوی توبه الله تعالی نه قبلي اوس په دغه ځای کې لن تقبل چې دغه لن بیا دغه رقم دی هیڅ کله هرگز به قبول نشي توبتهم توبه د دوی واولئک هم الضالون واولئک دغه کسان چې هم دي الضالون دی چې دي ګمراهان دي
دې لاره ورکه کړې ده. دا چې دوی په خپل کفر کې ازدیاد کې د ازدادو تورې ته پام دي. هغه مخکې ډاله خو چې کافر شو چې مسلمان خلاص پر هغه اسلام شفاته شو، د کفر ازدیاد څه شي دي؟ تللی دي، کافر سوی دي، بیا رالی مؤمن شو، بله پلا بیا تللی دي، د اسلام څخه یې رخشن جوړ کړي، راسه ولاړ سه باره خلک وایي دا خو امام نه دی چې وځي نه وځي. مړي خو د اسلام دایره ده چې کړي غاړې ته واچول بالا در مرګه ده. دا قرارداد داسې نه دی چې دا د اوکې دي، دا د میاشتې، دا د دوو دي، دا به تر مرګه دا قرارداد د جنس سره رسي. نو الله په چا تعبیر کړي د کفر چې دوی خپل کفر بیخي ډېر کړی دی، بالکل یې د زړه ریښو ته رسېدلی. د ده دا په لساني توبه کار نه کېږي چې دا په ژبه وایي توبه او په زړه کې نه. فسأل فوق إن الذين كفروا بشک هغه کسان کفر چې دي کافران سوي و ما تو دی مړسي و په داس حال کې چې هم دي کفار چې په خپل کفر مړ کېږي. فلن يقبل من احدهم ملء الارض، فلن يقبل هیڅ کله به قبول نشي من احدهم د یو څخه د دوی، دا نه معنا چې پلانه یا د یو څخه اعلان قبليږي. ملء الارض په پیمانه د مځکه، ذهبا سره زر، هغه ټیک سره زر کې لای ملء ډکوالی ته ویل کېږي. دا ډکوالی لکه د مثال په تور دغه علماء ته چې دا خلک وایي مولا فلانی، دا اصلي دغه ملء څخه دی، معنا ډک د علم څخه، چې معنا دماغ د علم څخه ډک دی. نو دا لقب احتراما دی تور کول کړه سوی. او اوس موږ په ترجمه نه پوهیږو جمله دی چې شکر سره دا رقم اصلي د ملء څخه دی. ملء پیمانه ته ویل کېږي دی شي. نو د مځکه څنګه پیمانه کوي؟ ځکه خدای یو ګین دی، مګر خودونه غټ ګین دی چې موږ ته سره د ګینوالي وس نه معلومیږي، موږ ته اوارم ځکه د لکه میدان. نو پر دغه سره زر کوټه کوا چې دغه نه قدر پر کوټه سي چې بارا تر بغلو توي سي. نو دا به څو نظر باچو هم فقط ما زاد مشد بام پر سر زر دغه نه قدر زر کوټه کې تر بغلو عبارت توي سي. نو دا څو نظر دي یا چې پر ګردم ځکه کوټه کې دغه نه چې بارا تر بغلو دا شابلي خواته ورتوي سي، پر امریکا ورو به پر جرمن ورو به د خره سره ودرېش. دغه نظر چې الله تعالی ته پیش کړي الله پاک نزنی قبلي په ورځ د قیامت ګرده بس دغه په دغه دنیا کې بده د الله سره معامله سمي التبعي چلانه کې دغه د آخرت تمه امر لري ورکاږي چې په دلالت کې خودي توبه خیر نه قبليږي، مګر چې مرسي بیا هم دغه رقم د التم بیا کار نه کیږي چې دی بنو کې پزړي کې ډاډای چې زاده دې کا کافر ته دنیا کې شي التبه بیا یو معامله او سودا وکي. نو یو ترجمه خدا ده ملء الارض پیمانه د مځکه ذهبا سرزر ولو افتدا به، ولو یفتدا قسم دی پیډیناکی کول وغواړي به په دغه پیمانه سره دی خو وغواړي درخواست خو پیش کې. دغه پیډه دوه قسمه ده، یو دا ده چې هغه امیر سړی ته ایستدونه جرمانه راو، بل دا دی چې د درخواست پیش کې چې دغه جرمانه به درکم مای لکه هغه اوله چې امیر پرږدي هغه کمزور پیډیا ده قوي پیډیا خو دغه د ولې دا د پیشي د جسر عاجزي امور سره ده، درخواست امور سره دی، زر امور سره دی. دا چې هغه بچا پرږدي پاره کې خود د عاجزي نه سو معلومه، فقط د هغه لوړوالي معلوم شوی ته دونه جرمانه راوړ. الله په دغه قسم ذکر کوي چې د را پیشي نه قبلي، یعنی دا خو بخینه کې علاوه چیزې پر کړم بیا چې د زاري عمر کې ور سره علاوه ولا کې ځین قبول کړ. کدا چې دا تعبیر ته د قران څه پامه هغه بل قسم نه کې ذکر چې علاوه چیزې زنه پرځدم زه پر د جرمانیه نشدم، یا دا بل قسم چې د راوړي ځان نه کوم، معنا چې عذر زاري مرسره اله نه کوم. دغه مطلب دی ولو افتدا قسم پیډینا کې دی وکي به په دغه سره اول خالته دون سره زر د کوم بخوا خو نستزر وام کبل فرض هي او د درخواست پیش کې به کې اخلا الله اذا نزني قبلي جنو اولئک دغه کسان چې د کفر مړي لهم عذاب الیم، لهم دیلر عذاب دی الیم دردناک. دا دردناک ما درته ویلو چې علیم په دوه معنا اخته شوی دی. علیم یا په معنا د اسم فاعل دی مؤلم خوژون کی عذاب دی علیم خوژون کی چې چاته علم ورکی درد ورکی. دا یو ترجمه ده په هغه کې مبالغه نشته. مبالغه دا د علیم د عذاب په خپل ځان کې دردناک دی، عذاب د ځان په عذاب دی نو چې بل پکښ ولاړ دی هغه بس عالی. لکه موږ د مبالغه ترک استې د اداره کم ده. ګای موږ انګور خورو پرځه کی برای څه کوي څنګه ډیر خوندور دی. دا دونه مبالغه نشته پکې چې ورته څنګه دي ورته خالص خوند دی، خالص خوند انګور اگر سره ګرد خوند کړ چې معنا ذات اگر سره ستلانه ګدای ګرد سر در سره خوند دی. ادا کې مبالغه ډیره ده. علاوه دا عذاب خپل ځان کې درد دی، په خپل ځان کې دردناک دی چې دایله په درد اخته دی. نو دا انسان به سالي پکې عذاب د خپل ځان چې شي فازاب لکه دوزخ د خپل ګرمۍ څخه دغه نه فازاب سي. الله ته درخواست کوي خو سره وخوړه سم نه پس مې وخت دا وسال دی الله باروته یو ساو وکړ.
بارانو د یو ساه وکاږي نو کوي په دغسې دی د ځانه پر یاد کوي نو دا دوزخي به څه پکښې کې آلي وما لهم من ناصرین وما نسته لهم دوی لري من ناصرین هېڅ کومک کوونکي دوی نسته چې د دوی دپاره کومک وکړي د الله د عذابه څخه اخلاص کړي د ولو افتدا به بله ترجمه ده دا یو خو دغه چمال دی پیشي الله نه ځنې غواړي بله ترجمه دا ده که سړی پر کفر مړ شي او په دې دنیا کې ډېر خیراتونه کړي مال یې بازلي دغه یې الله وایي نه قبلومه دا پر دې دنیا چې د هر څه کړي دي هر نیک عمل چې قبلیږي پایه بې هلته ایمان یي چې د ایمان پایه نه لري که لمنځونه کوي هم برباد که خیراتونه کوي هم برباد که حجونه کوي هم برباد ایمان هلته غواړي پر دې رقم نو ترجمه داسې سوه ان الذین بېشکه هغه کسان کفرو چې دوی کافران سوي و ماتو دوی مړه سوي په داسې حال کې چې هم دوی کفارون کافران دي فلن یقبله هېڅکله به قبول نسي من احدهم د یوه څه د دوی ملء الارض په پیمانه د مځکه ذهبا سره زر ولو ابتدا قسم د فدیناکي کړي به په دغه سره په دنیا کې د مځکې پیمانه سره زر خیرات کړي الله وایي ځینې قبلوم نو دوی ته عذاب علیم دی او دوی ته ناصرین نسته د بخاري او د مسلم یو روایت دی د حضرت انس بن مالک رضی الله عنه څخه منقول دی د ویل چې نبی علیه الصلاۃ والسلام یو سړی به الله تعالی په ورځ د قیامت چې د اهل نار څخه یې باره بیا راولي ورته به وایي چې دا دوزخ په وویني باره به وایي که چیرې زه تا ته وسویم چې د مځکې په پیمانه باندې سره زر راکایې فدیه راکایې ډېر مال وریاد کړي دی وایي چې هر څه غواړې در کوم چې ما زما یې پلان یې لکې الله عز وجل وایي ګوره ما در ستا څخه بیخي اسانه شی غوښتی نه دې راکاوه اوس چې دا سودا ولیدله اوس نو وایه چې هر څه غواړې زه هغه در لره در کوم هغه وایي نو اسانه شی څه شي دی په دا حدیث کې وایي اسانه شی دا دی چې ما ول کفر مه کوه د کفر خوا مه نیسه د اسلام خوا غوره سم ژوند به دې کولی نو دا خو دونه ګران کار نه دی اوس وا د مځکې پیمانه سره زر د مځکې پیمانه سره زر د چا سره شته خو نسته ته به ما یې لکه زه دونه سره زر در کوم دا خو ایله د ځانه خو ستا نه ګر سره تر دې اسانه شی ما درته غوښتی چې فقط مازې لمونځ کوه خپل دین کوه هغه ایمان خوندي کړه تا ته به اوس الله جنت در کړی وای نو دا سړی باره خپل پر ځان ډېر وژاړي دغه آیت کریمه په تفسیر کې متفاسرو هغه حدیث د بخاري او د مسلم نقل کړی چې په ورځ د قیامت الله درته دغه خبر هم کوي وایي ما در دې اسانه شی غوښتی نه دې راکاوه اوس نو باره وزه به د مځکې په پیمانه سره زر پیش کړي ما دې لکې الله وایي دا نه قبلیږي اوس درسره ځای نه نیسي الله عز وجل زموږ د ټولو خاتمه پر ایمان واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين